رب ستا کرم کیوشی و جہان باندے بالاشی چی زبت چال ورد بیا بادشاہ پدی دنیا شی بچو په خیال لوبې کوئ ګورئ چې خوږ نشئ خود لوبو گوداگی دی
زمونږ د ډان پیسې د آرامو خونوي چې ستا یار کینګ خان کلیمم پې ونه ویلا او هضم یې کړې مونږ ته د پران پوډرو په ځای بال صفا پوډر راولېږل تاسو خو مونږ ته جالي لوټونه رالېږلي وو غلی شه اوس به ته مونږ د خپل یار کینګ خان اډې ته بوځې نو هله پتی ژوندی پرېږدو خورو شو خورو للار دا کینګ خان نوی دا خو زمونږ په پاک کتاب کې لیکلی دی بیگ برادر راځه چې ځو چېرته پولیس را نشي څه نور لانجه راته جوړه نشي راځه چې ځو کینګ خان آخر دا څوک دی چې نوم یې لکه د شیطان مشهور دی خو اوسه پورې مخې چا ونه لیدو دا ټول ملک پولیس ورپسې دی خو د چا په لاس را نغلو آخر ولې دا قانون دومره کمزوری ولې شو چې د کینګ خان غوندې شیطان ته پاتې راغلو سر د سهارا پولیسن چیرمین ممدلی صاحب ته سر ملاویدل غواړي بار دی ولی سار کړه دی رائے والا السلام علیکم خیر محمد علی سے بخیر سنگ جی السلام علیکم میرا بانی سنگ مو پیخ وکړه خیر خو دې کړه معشومان خو خدي د الله ډیر شکر دی دی جی صاحب تاسو دا واګانی دی وخت ډیر خطیریږي که زمونږ لایق څه خدمت وینو ویل شي خدمت له خو زرا غلم دی جی صاحب د کم کینګ خان په لټون کې چې تاسو یې هغه شیطان مولیدو په نخه کول زما کار دی ډی جی صاحب او گرفتارولې ستاسو کار دی
خيار ده ولی چه هغه د اوده سړي د سترګو نه رانجه وباسي تاسو ټول خپلې سترګې کولاو ساتئ او خيار اوسئ ولی چه هغه ډېر چالاک دی حاضر دے ومه مناله پرنس واقعي چې ته پرنس یې نن پته ولګېدا چې د ځمکې ازمرې او د هوا باد صرف پرنس کېدی شي بل څوک نه ازمرې صرف په ځنګل کې ازمرې وي باد صرف په هوا کې باز وي خو پرنس په ځمکه هم پرنس دی په هوا کې م پرنس دی د دوست په مخ کې م پرنس دی او د دشمن په مخ کې م پرنس دی نه سیاست جنګی نه سیاست منی خبره د کاروبار کوا په یو لاس پیسی راکا او پا بلاس مال واخلا رنبه مال راکا پرنس دچا مشروطی نمانی پیسی راکا پیسی او کدر نکا منو بیا پا زور بیدر نیاسم زکا چه پرنس چرم خالی لاس Bin!
هر چا سر پنج خو پرنس سر نه پنج بلاده واخلم خو سکی خو تو نورم کل اخکاری جرمی غواری چرا جو خوتی کم پرنس دچا جوٹا نخوری دارا تووی چه کنگ چرتا دی پرنس زدائی ما شراب ماسک لري او سترګې ستا سرې دي دا ولې څو څو ځل مې درته ویلي دي چې ما د ډان غوندې بېمانه کلینټ ته مه لېږه ځکه چې زه دا جنګ جګړې نه خوښوم از من کاروبار ده او بیا تال من از این کار پیسه در کهو او زمان دا کاروبار نده زک دا دویم نمبر کار کوم نو صرف دا آغا ما شمانو دا پار کوم دا چار زک چه الله تعالى زما پلاس کیا چولے دے کن بیا دپارا خیال ساتا گنی زما استا لاربا جدا جداوی و زما پکاتا که را داس انسان جوان دیر لندوی نا خورو شایده خورو لبلار شی نا زنویم زمان پا پاک کتاب کی لی تلی دا تم را غصا دست از رات لو وقتی زب پیزا خرسوم او کو ٹولے ٹولے روز بدلتے ناسم ستا انتظار بکم ہاں آئے ہائے بغصا کے سمرا کل اخکارے بس بس دمرا تیر میں لگاوا شین ہو گئے رشتیا وے ما اخرے کچھ قسم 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 کلے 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 بلا دیشتا پا دنیا کلے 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 بلا دیشتا پا دنیا دیگو کم فختی بیلتا دیگو کم فختی بیلتا دمرمی خوخی گی رمی خوخی گی گورا ماتا گورا ماتا گورا دل روبا قسم دے پاولا قسم دے پاولا قسم دے پاولا قسم دے پاولا
بلا ډېرشته په دنیا کولی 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 بلا ډېرشته په دنیا دیگو کمی فختی بیلتا دیگو کمی فختی بیلتا دمرا می خوخی گی دمرا می خوخی گی گورا ماتا گورا ماتا گورا دل روبا قسم دے پا بلا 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 همدم سنم زلمی دے قلم سنم ستاپا منا پایم سنم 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 تامی همدم سنم زلمی دے قلم سنم ستاپا منا پایم سنم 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 زلدی رانا اوڑے دے شیرینی پخندا قسم دے پا والا قسم دے پا والا قسم دے پا والا قسم دے پا والا قسم دے پاولا قسم دے پاولا سترگو ملی دلی دیرا نازولی تالے ونے کڑے کلی تخکلی سترگو ملی جلی دیرا نازولی تالے ونے کڑے کلی تخکلی یا کلی تخکلی کلی دا دنیا قسم دے پاولا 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 اسی گیتا کلم ہیری گیتا زخستا عاشق یما ولی نا پوہی گیتا موز رکنی اسی گیتا کلم ہیری گیتا زخستا عاشق یما ولی نا پوہی گیتا تانا باتو نمر کز نشا ما جدا قسم دے پا والا قسم دے پا والا قسم دے پا والا قسم دے پا والا قسم دے پاولا قسم دے پاولا قسم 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 کلی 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 بلا ڈیشتا پا دنیا کلی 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 بلا ڈیشتا پا دنیا دیگو کم فختی بیلتا دیگو کم فختی بیلتا دمرا می خوخی گی دمرا می خوخی گی گورا ماتا گورا ماتا گورا دل روبا قسم دے پا والا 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 منگس کم چیز ہے چاہیے
ما ته وایه بابا څه وایه ما ته ته وایه راشه جامې درته واچوم نو دې په جړا شوی نه بابا به راته کانه ته دې له سر منګس کا بچی زه به خپل بچی ته ټېپې واچوم ه جاړه به بچی چې ستا په سترګو کې نشم لیدې او تاسو چې جاړه بیا به زم جاړم بچی او کنه زما بچی چې تاسو خوشاله زه به خوشاله نو ستاسو مور مې مو ستاسو پلار مې هم بچی واچو ته ته چا بنره زه به تعالی ممونه والا ما او مې لوکې بدو زنګو ما مخپلی بچی شاهزاده بچی راځه ما سره پرنس کدا شه درا غیر کو کنه نو پډیر بیا خيو بتوي شي درالم درا سبحان الله سبحان الله سبحان الله دا دا چرته راوستم ولی دا زه دې خوښ نشو ته زما خو ډیر زیات وخت دی زه خو دلته زم او راځم های های د قدرت دې ښکلو نظارو ته چې ګورم کنه نو بدر جمال ښاپیری راته رایاد شي بدر جمال پرېږدا دا وایه کینګ چرته دی و پرېږد مړې دا کینګ نسه غواړې څومره پښتای ظالمي سمرې خمي راځه ما سره چې په یو ګوټ کې کینو او د مینې محبت د اخلاص یو څو خبرې وکړو او کنه شړا دا ته څه لګې اوته بوته وې ها زه پولیس انسپکټر یم لاسو کې به درته حد کړې واچوم او نیخ بدی حوالات کی بند کما پشوی های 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 زمم دا غوارم جستا حوالات وی اوستا غنت خشتا انسپیکٹر وی زما با درشتیاو مینوی مینه تا روغ دی مینه دوکا دا مینه گنا دا زما خندارا کا زما خندارا کا زما خندارا کا نریتیا سنما سنما اوئے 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 ندا گنا سنما سنما تا ولی نہ پوہے گی ابھی پروا سنما واڑ مزل متا واپس زما خندارا کا
زما خندارا کا ہے زما خندارا رب خیالونو کستا مدام غمنا کوم تا بزما شکلا دا غسو چنا کوم ہائے رب خیالونو کستا مدام غمنا کوم تا بزما شکلا دا غسو چنا کوم دیدار دی اکرم زانی وائی دی تن بیارا کا ہائے زما خندارا کا زما خندارا کا اے ہے ہے نرخ کیا سنما سنما اے ہے ہے ندا گنا سنما سنما تا ولی نپو ہی گی اے بھی پروا سنما غوار مزلما تا واپس زما خندارا کا ہاں زما خندارا کا زما خندارا دزا پزڑا وشتلے یما تم تپوس نہ کوی در ترا غلے یما دستر کو خشی دزا پزڑا وشتلے یما تم تپوس نہ کوی در ترا غلے یما پتا میں یما ددیرا تس زارا کا زما خندارا کا ہے زما خندارا نرخ کیا سنما سنما اے ہے ہے ندا گنا سنما سنما تا ولی نپو ہی گی اے بھی پروا سنما غوار مزلما تا واپس زما خندارا کا ہاں زما خندارا کا کی مدا امتحان ناراضی کل درد ناراضی کل غم ناراضی محبت کی مدا امتحان ناراضی کل درد ناراضی کل غم ناراضی یا محبت مکوا یا لاز دا وفا را کا زما خندارا کا ہے زما خندارا سنما سنما اے ہے ہے ندا گنا سنما سنما تا ولی نپو ہی گی اے بھی پروا سنما غوار مزلما تا واپس زما خندارا کا ہاں زما خندارا کا زما د پلار د قتل نپس اوس تاسو جنم په خطر کې دی ځکه موږ ستاسو د حفاظت لپاره دا پولیس راغوښتو انسپکټر سلما د دې څه ضرورت و زما پاک پروردګار چې ما ژوندی ساتل غواړي نو ما څوک هم نشي وژلې او کله چې ما هغه وژل غواړي نو بیا د مرګه ما څوک هم نشي بچ کولې بیا هم ستاسو او د دې ماشومانو حفاظت کول دا قانون فرض جوڑی گی آو وزیر خانہ لفلاپی نا سکیو ملو شو کنا آو بیگ برادر دا سوک محمد علی دے
چاچ خپل موبایل کیمرې سره ستاسو ویډیو جوړه او دی جیته ورکا وای الله دالا سوک ځواني مرګ دی چې زمونږ د کینګ خان دشمن جوړ شو غلی شه مسرت پاره خبره کې مرا دانګا نو ولې پتا او دانګم سه دا محمد علی سوک دا د سهارا فاونډیشن چیرمن دی چاله چې پرنس چاندا ورکړي او دا ټول دویم نمبر کارونه پرنس همغې د پاره کوي دا خو ډېره ښه خبره ده ډله به چندا موږ هم ور ولېږو که نه پتاس نازک نازک زونو باندې ولما چې وایم نو شرمېږم او چې نه وایم نو پړسېږم پرنس دا څه بدتمیزي ده ما سره به په اوچت آواز خبرې نه کوې تا مسرت ما په سلر رالېږلې و موبایل هم نشو کولې دا موبایل بندو کنه جان پرنس پرنس ډیر ګناهګار انسان خو ستا یو څو خبرو زه په سمه لار راوستم او پرنس دا واخله د نوټونو نه ډک بریف کیس او هغه یتیمانانو ماشومان له یوسه کب چې ستا لارې ساري او ما ته دوا کوه پرنس چې خدای ما معاف کړي او زما توبه قبوله کړي دا واخله کینګ خان هغه غفور رحیم دی او چې څوک هم د زړه د خلاصه توبه وباسي نو هغه معاف کوي هغه ډېر لوی ذات دی دا واخله ورځه خاورو شهده خاورو لبزی دازنه دازنه زمون پاک کتاب کی لکھلی ادریگا چرت دی دن وردم ما شمانا اللہ میں چندر اوڑی دا تسوکی پرنس پرنس راځي راځي جی ورکول او پرک چلو سر تاسو دې دن ولې پریخو ممدلی صاحب چې پرنس راشي دن را پریدا نن یو کافر مسلمان شو لالا او د نوټونو دا ډک بریف کیسې ماشومانانو د پار راو لېګلو څوک دی هغه نیک بندا چې دومره غټ ثواب یې وګټلو دې د خدای یو نیک بندا تر اوسه پورې په تیارو کې و چې د قرآن پاک رڼا یې ولیده نو د زن کدن سختې ورته رایادې شوې او د قبر د عذاب نه ویرېدو او د هر یو بدکار نه توبه وکړه بس دا هغه دپاره دوا کو لالا فرعون د خدای دعوه کړې وه خو د شپې په تیارو کې به پټه ځوړند شو او د الله تعالی نه به معافی غوښته
نو ځکه پروردگار د موسی علیه السلام په وینا باندې هم هغه ته هیڅ نه وی، او کله چې شیطان پر زورور شو نو الله تعالی هم د موسی علیه السلام د لاسه هغه په دریای نیل کې غرکو. هغه لوی باچا دی پرنس، څوک چې د زړه د خلاصه توبه وباسي نو هغه معاف کوي. پروردگار دې مونږ په نیکه لار روان کړي. الله دې راته ښه لار وښي، امین. خدا لالا ته دا بریف کې سنبال کا، او زه لږ یتیم خانې ته ورځم چې هغه ماشومانانو سره میلاو شم. ډېره ښه ده، زه ته ورشم. د خدای په امان. د خدای په امان. الله تې په خپل دلبار کې قبوله کړي، امین. چیرمن مرکو هو ایزه د هغه ورځې نه یریږم ما چې هغه را خلاص شي، نو ما کې او تاسو کې به هیڅ کوم جنده پرېږدي. وایي زه یې پېژنم کنه جی. ای مسرت خانه، په تا خو هر وخت دستونه لګېدلي مړه. هغه پرنس نه به دې پولیس په والو والو سرمن ویستي وي. تو منه چې د محمد علي قتل تا کړی دی، په هغه بریفکیس کې چاندنه بم و بم. تاسو هغه پلارم د محمد علي لالا قتل په ما نشئ شته کولی، ځکه چې محمد علي لالا ما نه دی وژلی، نه دی وژلی، نه دی وژلی. زمونږ بابا څه شو؟ زمون بابا سے شونتی، زمون بابا سے شو تاسو بابا موږ نه جدا شو. هغه لا پاک غختل ته لاړو. دې زمون بابا یې غختو نو موږ هم دوه غواړي کنه. نه بچی تاسو موایا بس توا کوا چې الله دې تاسو بابا لا جنت ورکی. هو دا هغه قاتل دی تپان سے تختی ته ورسی. د گواهانو د گواهه او د پوخ ثبوت ملاوې دونه پس دا عدالت دې نتیجې ته ورسېدو چې ملزم پرنس د محمد علي صاحب قاتل دی، ځکه دا عدالت ملزم پرنس ته د تعزیرات پاکستان دفعه 302 د لاندې د 500 سزا ورکوي. هینګ هم ټل ډیت. ملګرو نننه دا پارٹی د پرنس د پانسای په خوشاله کې دا انجوای ډیر ما خوشاله گئی. هغه لا پانسی شوی خو نه دی اوس، خو هغه تیله جج صاحب د پانسای چرګوره ورکړی دی. خو تا ته یم او شیخه، زه دا حیران و پریشان ما چې زمونږ هغه کینګ خان کومې چرګوټی پسې لاړو. باورا زه کینګ یم راجا یم، د زه نه بې پروا یم. زما شه دل ربا شه په خندا شه حال دې وایا. پیدار زما په سترګو کې، خمار زما په سترګو کې، انسار زما په سترګو کې آشنا. Bye-bye.
چې چا پیرا کا زمانہ خکل مسته جهانم ندی د خندا ندی دستر کو پارمانم نشوی زما خدا یو نشرا پیدار زما پستر کو کے خمار زما پستر کو کے اسحار زما پستر کو کے اشنا عشق نال ری گرزا عشق نشنا دے مزے عشق کی بدی اروا پجڑا وی سر گسرے عشق بہا دے عشق نشا دا عشق نم دا وفا پیدار زما پستر کو کے خمار زما پستر کو کے اسحار زما پستر کو کے اشنا آخری ملاقات راغلی دی پرنس تار سو سنگ وشو سما مطلب تو دا مندلی سے قتل اس تم پما شک کے شنو گئے تم پما شک کے تم ما دلالا قاتل گنے سب پتا شک نو کو ما ہو جتا راغ قتل نہ نکڑے نبیا سوکت راغ قاتل دا هرس زما پلاس کنگ کڑی دی کنگ حق مالی و بریف کیس راکو چی دیگی دا ماشمانان دا پار چند دا خمات سپتوا چی پا حق بریف کیس کی چند دا بمو بم کم چې زما د لالا مرگ جوړ شو مرگ چې سوشو شنو گئے آگا وشو قانون مالا د پانسای سزا راکا نن زما تا سرا اخیری ملاقات دے شنو گئے بس زما د بخنی دوا کوئی او د
دی او زما د دې ماشومانانو با ډیر خیال ساتئ ډیر خیال بساتئ نه انکل نه ته تاسو پانسی شوې نه زه به خپل ځان په خپله پانسی کوم نه بچی نه چې داسې ونه کې او زما د طرفه به ټولو ماشومانو ته ووای چې ما د هغوی بابا نه دی وجلی ما خپل رور نه دی وجلی ما د هغوی بابا نه دی وجلی نه دی وجلی نه دی وجلی نه دی وجلی خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله پرنس ستا کس آخری خواهش وی نو ویلی شي زما آخری خواهش د کینګ مرګ دی ودرېد جیلر صاحب دا ستا د وس کار نه دی دا قانون دا پټای دی بند کا او خپل ډیپټی پورا کا بس سرکاری حکم نامہ حکومت بدل شو اس نوی صدر پاکستان دا آرڈیننس جاری کری دے چی دا پانسے دا ٹول مجرمانو سزاگانے دے وہ مرکیت کی بدل کریشی مجسٹریٹ صاحب دا گو رہی اوکے د پریس د پاسای آرڈر منسوخ شو پرای نه ځئ د هوش خبرې کوه انسپکټر سلما پریس یو خطرناک مجرم دی یو مجرم جرمونه خو کولی شي خدا قانون ملګرتیا هیڅ چره نشي کوله خو هغه به دا قانون مرسته ضرور کوي سر ځکه چې کوم قتل تا هغه په نوم لیکل شوی دی تا هغه زمواد پرنس نه کینګ خان دی پرنس به د کینګ خان نه بدل غستو د پاره زما مرسته ضرور کوي سر خوزست هم رست نشم کوله انسپکتر سلما دا دیر لوی جرم ده دا جرم نده سر دا خو بی گناه خلق
ته مرګ بچکول دي. پلیز سر، صرف یوی هفته لا پلیز ما ته حواله کي هغې نه پس. انسپکټر سلما، دا ضروری نه ده چې د کنګ خان د گرفتارۍ دپاره مونږ د یو مجرم مدد واخلو. آخر دا پولیس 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 خو شپه ورځ په هغه پسې ګرځي، خو تر ننه پورې هغه د چا په لاس رانغی او نه د هغه مخ چا لیدلی دی سر. چې د هغه مخ چا نه دی لیدلی نو انسپکټر سلما ته به هغه څنګه وپېژنې؟ د پولیس په مدد، ځکه زه هغه ځان سره بوتلل غواړم. ولې چې پرنس کینګ خان ډېر د نږدې نه پېژني، او که چېرې زه په خپل مقصد کې کامیاب شم سر، نو دا به د پولیس فورس ډېره لویه کارنامه وي، او د ملک او د قوم دپاره به هم ښه شي سر. ډېره ښه ده، د خپل وطن د حفاظت دپاره سبدارسک ضرور اخلم. خو د یو خبرې خاص خیال ساته انسپکټر سلما، چې د دې خبرې نه پریس او میډیا دواړه خبر نه شي، ګنی نو زموږ به اشتهار ولګي. تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو. یو آر ویلکم. شرطہ میں بوزے سانسرا ولی ضمانت میں اوشو او کا تختے میں نہ خستا ضمانت شوی دی او نہ زتا سانسرا تختول غاڑم ما خود جیلر سیب نتو غختلی غم صرف اتو رزولا صرف اتو ورځو دپاره د څه دپاره؟ د کینګ دپاره. په هغه څه کې زه هغه د پانسې تختې ته رسول غواړم. هغه په خپل لاس قبر ته رسول غواړم، ځکه خو زه تا خپل ځان سره بوتلل غواړم چې ته ما ته د کینګ یوه یوه اډه په ګوته کې. ته یو ځل ما دلته نه بهر وباسه، نو بیا ته ګوره چې کینګ زه د ځمکې وم تل ته څنګه رسوم، څنګه رسوم. چرته بیا غلې زه ته خو نه مراوسته. هم نن می صحیح ځای ته راوسته. آغه مخامخ وګوره، آغه کینګ بتا تا اوم دلته ملایوي. بچی وردو زا ولی تی چرته زی دی کنگ پسی نو وردو سا تو با ما سرا علت نزی ام دل تا ناسو سا پوشوی. دا سکه دان نا پولن دیوی مو جوڑا که دن نوارا لیکن نو قسم پخته جی دا مشاده در لروانه گیاو. خن دا ته دا سلوی تورزن راغلی ته بوس ما د کینګ نه بچکی. ها نه نو دا زه دې ځان سره سل راوستم بی بی. ستا کار صرف دومرو چې تا زه دې ځای پورې رو رسولم بس بس. انسپکټر سلمی چې ته ځان نه دونه متاثره نو زه الله دې مل شه مونږ نور څه کولی شي صرف دوا درته کولی شي. زه زه به آرام وکړم لږ به اوده شم رسپه وکړم.
دي ستاغون دي خيست بلاغاني دا كينغ نمخكي دا غدي وزير سر ملاويگي دا وزير مشير نمخكي زر تارك كينغ سر ملاويگم تكين لتلي اسبدا وزير ستاد دي خيست بدن ولي ولي شكري كي او كين لوي پتو فاكي استي ما خطو اوه اتكالي دراتا لغولي بكنا انسپكتر سلما دا تور كالي ما طول دا پرنس دا گس لاس كار دي و ياريگا ما زبادر نتختم نا هاغ اتكالي براتا بياو لگي ترسو بور جستا مقصد نی پورا شوی کاش ما تاتا تا قانون دا حد کرو پزی ها حد کرو لگولی وی کمی چی تو چرم نشی ما دولی زمانه خاطره خپل ځان په وینو ولې سور کړو ولې د زمر نه بچ کړم هغه د دې د پاره چې زه یو پښتون یم په تا به څوک گزار کوي او زه به ورته ګورم قسم په خدای چې دا سر پروان کوم سر ستا هم په دکې خبر خو ما په تا باندې زړه بیلودو دی خبر ہو سما سینکی یہ طوفان روچت کری دی ستاہم دا ہو خبر ہو سما پزلکی تمینی شمرو خانہ کری دا زتا سر دیر امین کمپلینس دیر زیادہ امینہ اس ہر سہیر کا ہر سہیر کا او یو زر تمو آیا چه زم تا سر مینه کوم زم تا سر مینه کوم مینه کلان جی نوی جن کا حد سی نوی جا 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 جنبا می کر کڑے او جا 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 جنبا
زبانی در کڑے ہو مینا کلان جی نوے جن کا حد سے نوے مینا کلان جی نوے جن کا حد سے نوے جا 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 زڑپا می در کڑے ہو جا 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 زڑپا می در کڑے ہو مسلی نوے غم کرا پسی نوے عشق مسلی نوے غم کرا پسی نوے جا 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 جڑپا می در کڑے او جا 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 جڑپا می در کڑے او خواگا خواگا کاتا ز پتا پوہی گما مینا کبھی ما سرا جاتی دی کسی گما ستا خواگا خواگا کاتا ز پتا پوہی گما مینا کبھی ما سرا جاتی دی کسی گما رانی کاک سی نوے بلی سری لمبی نوے رانی کاک سی نوے بلی سری لمبی نوے جا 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 زڑپا می در کڑے او جا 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 زڑپا می در کڑے او مینا کلان جی نوے جن کا ہاتھ سی نوے مینا کلان جی نوے جن کا ہاتھ سی نوے جا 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 زڑپا می در کڑے او یا قربانا دامنم چستا مینا پر اختیادا فیصلہ دلی ونی زڑگی جدا دا سنگ در کرم دا وفاتا للا سنا ما چکڑی دبل چا سر سودا دا یو زڑگے دیو جانان پکی زئی گی زمن ما کلی ہنداستا پلا دا مجبوری می دا زمانہ خف نشی ما وعدا چا سرکڑی دا وفا دا زو ادا منم حسن دی لمبی کوی ڈیر سا پکی بی نماز ترگی دی کسی کوی ستانا زو ادا منم حسن دی لمبی کوی ڈیر سا پکی بی نماز ترگی دی کسی کوی ستڑی شو گیری نویش پیو رجی ترخی نویش ستڑی شو گیری نویش پیو جیت رکھی نوے جا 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 جڑپا می تر کڑے ہو جا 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 جڑپا می تر کڑے ہو مینا کلان جی نوے جن کا ہاتھ سے نوے مینا کلان جی نوے جن کا ہاتھ سے نوے جا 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 جڑپا می تر کڑے ہو جا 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 جڑپا می تر کڑے ہو مسلی نوے غم کرا پسی نوے عشق مسلی نوے غم کرا پسی نوے جا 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 جڑپا می در کڑے او جا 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 جڑپا می در کڑے او سلا ساتا کنگ خان وزیر خان صرف ستار رورنا زمام رورو سر دشمنی ایرک آشنا دنن نپس ما اخپل رور او اخپل دوستو گنا
ولی چې زمونږ د دوارو دشمن یو دی. د وزیر خان په مرګ نیم خپه د خاورو شو خاورو لاړو. سبا به پرنس هم ځې ته به هم ځې سبا هم ځم دا ټوله دنیا به ځي. داسې نه وایم دا زمونږ په کتاب کې لیکلی دی. زما د مینې کم چې زما ژوند دی. دا ته څنګه خبره کوې پرنس؟ پرنس داسی دواره د پولیس نه په یو زیرا تختی دلی او غم په یواد کړی کی ویری بی ولی ونای ولی ونای دا انسپکټر سلمه دا پولیس انسپکټره. کومو خیالونو کې زما خیال دی دام د چا خیالونو کې ډوبه شوه. بېوقوفه ده انسپکټر سلمه سکن داد کړی کلاو کا چې دې خپلې لیلا له خو یو ټینګه غاړه ورکم ځکه جنم
تمي در لروڑی دی داما تاسو لروڑی دی راشی کنا بچے راشی کنا کنه بچے واخلہ چاکلیٹ میں در لروڑی دی واخلہ کنا نغرما تازہ ماں بابا مر کڑی دی تازہ واخلہ کنا بچے اوخلہ کنا مونگا نغرما تازہ مونگا بابا مر کڑی دی خو واخلی کنا پروین بچے تو خو خوا کنا زن نخورم زن نخورم تا زمان بابا من کردی زن نخورم نخورم مزو مال سر سوک گو من سئی بابا دم لال مر کو ما تب جامی تو کچھئی بچے زبتاس تا جامی اچو ما زبتاس خشتا کو ما او بچے ستاوی اختبا زگو منزو ما زبتاسو لمینه در کوما زستاسو پلار ما زستاسو بخدمت کوما تازه ما بابا مر کرده تازه ما بابا مر کرده تازه ما بابا مر کرده بچه زستا دا بابا قاتل نیما ما نده وجل استا بابا ما نده وجل استا بابا نده وجل صبر کن ما شمان دی بو بشی دمرخ کل شه پرنس تر وسه پوری مانا پت ساتلیو دا کلی کلی شوندی کلولو تمی زڑکی گی دا سرسرا ننگی کلولو تا مزرکی نصیب بدن نشی ولی چه زمان پرنس لاجوان دے دے او آغا بتا ٹکڑی ٹکڑی کی سمان ستا خبری دی پا دی که پرنس مراولا که پرنس زمان رور نوی وجلے نسو بدل تسل راتلم آغا مال تکلیف را رسولیں زخو باغر تکلیف ورکوم آخر زم کنگ کنگ خان کنگ خان ما زخو با تکلیف ور رسوم زخو با تکلیف Thank you.
خورو تبلار شي تا سنگم تا سمن پاک کتاب کی لکلی دی غریب نہ ستا پوس کے دیکھ پخ پلا نہ پتین کے دے او نہ پتیرا کے دے تم بس پک نظر رہا تھا مغور فرنس سادی پی غور زما دا بدن یو یو رگ را بیدار کو زب پتا سخ پل زان قربانین خو تاسو به هغه ټینګ خان دی او که ټینګ خان دی هغه ته به زه رسوم مینا کوم تا سرا سروا پمینا کے ز ڈیر بد نصیب گٹلے نشم او بیا دا قانون پا کتابونو کی زیو مجرمیم
او زماستا ترمندا د جیل دنگ دنگ دیوالو ندی بس تخپل مقصد پورا کا او ما واپس د تورو تمبو شات او لے گا پرنس توا کیچی پرنسی صرف تنامی نا تزرنم پرنسی تخوگو خوگو خبرم پرنسی تدیخ کلو کلو سترگو نام پرنسی آئے زرمی پتا پیللی نوی تابا تیر حوال Prince, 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 Prince.
برنس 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 برنس
سړګې مې مینه غواړي مستي خوره ده په ما هاي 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 ټول زندگی غمزه د عشق نشه ده په ما ټول زندگی غمزه د عشق نشه ده په ما لاسونه ملا Yeah.
خور الشده خور لبزي بازنا دا زیدی دا پارا پا نخه کرو چه تاسو دی خپلو کیاو بل سر نخه پا خواهی وی نخه چه زماغ نخه بچرتوی جانان تفیزلی می ستا دی دنو نخواری لکن دیلی می پکی چه بارانو نخواری چه بارانو نخواری خالي خالي ده يا خالي ده زمون جمال انجي ده او ده خلو